آخر رانی سوکوا تدی گٹ راز سدی دا ہر جانکاری دا پارا زیم ستاسو دی پختونخوا ٹی وی ګرو د خیبر پختونخوا د ځمکې لاندې ډېری خزانې خخې دي او ډېر تاریخي ځایونه هم شته، خو د حکومت پاکستان په دې توجه نشته. داسې یو ځای رانی ګټ په نامه هم مشهور دی، خو ته دې ویډیو نړوان دی زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او پښتنو وروڼو ته یې شیر کړئ. رانی گڑھ تدویم صدی عیسوی کی بدھ کنرات یو مجموعہ دا دا آبادی پسلور مربع کلومیٹر کے خورا شوی دا تدی ثقافت دا گندھارا تہذیب نا تعلق لری. گندھارا یو قدیم ریاست وو چپ شمالی پاکستان پا خیبر پختونخوا کے او صوبہ پنجاب پا علاقہ پوٹوہار پس علاقوں باندے مشتمل دے. تدی تہذیب اہم مرکز پیخور، ٹیکسیلا، تخبائے، سواد، دیر اور چار سدوا. گندھارا شپگم سدائے دا عیسیٰ علیہ السلام نمخ کے او یو لسم سدائے پورے قائم وو. رانی گڑھ دا سوابائے نا شل کلومیٹر او دا پیخور نا سل کلومیٹر پا فاصلہ کی آباد شوے دے. دا خیبر پختونخوا پا ضلع بنیر یو کلی نوگرام کی اچت غر د پاسا چې د مخلوق نظر پدې آبادای ورشی نو حق حیران پاتې شي. هغه ځکه چې پدې ګټو کې ته آبادای سداسي راز دی. د ماهرین آثار قدیمه په مطابق رانی گڑھ ته ډېر عرصه نه د بوتانو فن او ثقافت مرکز پاتې شوی دی. رانی گڑھ په لوک داستانونو کې مشهوره برخه وه او په رانی گڑھ باندې سندرې کیسې هم ویلې شوې دي. رانی گڑھ کم از کم 2500 یا 3500 کاله زړه آثار قدیمه ده چې کوم په خیبر پختونخوا په علاقه کې د کندهارا تهذیب نه وابستګي لري. رانی گڑھ ټوله آبادی د غر د پاسه آباد شوې ده. ماہرین وائی چی یا خو آبادی تا ابو دلا سا آباد شوی دا یا خو دا خلق مخرور بو. رانی گڑھ دا خطو لارا دا جاپان یوی کپنائے جوڑا کڑی دا. زمونگا پختان دا سوچ لری چی دا پونائے دا آغا وقت و خلقو آباد کڑی دی، و اصلی خبر دادا چی دا شیوا ایجوکیشنل سوشل ورکر ایسوسییشن یو غیر سرکاری تنظیم دا جاپنیز ریسرچ انسٹیٹیوٹ پا مدد باندے تعمیر کری دی. ماہرین دا خبر کئی چی دا غگڑ چی خلق ورتا رانی گٹ وائی دا غلوی گڑ پا دا خزائے باندے تا آغا وقت و خلقو تا عبادت دا پارا ادرو لے ہوں، و سپوختانا یا تا نوگرام خلق دا خبر کئی چی دا گٹ قدرتی کی خودے شوے دے. سا افسانے او کسی دا سے ہم دی چی یو رانی بدیلوی گٹ سرا خواکے یا دا گٹ دا پاسا بناستوا او خپل ریاست بے ساتو، خو تا دے خبرو سدا سے پختا ثبوت نشتا. کستا سو دا ویڈیو خوښ شوه نو مهرباني وکړئ چې دا ویډیو لایک کړئ، په کمنټ کې خپل رائے راکړئ، او را روان دا سی خسته نالج ویډیو د پاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. قدرمن دوستا سو دا فرض دی چې دا ویډیو شیر کړئ خپل پښتنو ملګرو سره او پښتنو رونو سره، ځکه چې پښتون هم په علم ته جانکارای حاصلولو باندې حق دی. ډیره مننه.